बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन क्लास ته د سټیم ټول سنې ټول چې کوم دي ضروري لک پکار راځي نو اره تک ټچ کوم سي دا او بیا ډایرکټلی ډیزاینینګ شروع کو دا کلون سټیم ټول دی او پیټرن سټیم ټول دی اول دا پیټرن سټیم ټول کوم دا ایزی دی د کی تا ګور سره پیټرن جوړ کو هغه ته بیک ګراوند کې یوز کیږي پیټرن سټیم ټول زم سره ریډی میډ تی دا پر نور ډیپ پروسته زو اول دا بیسکس کور کو نو پیټرن سټیم ټول د ما سره ریډی میډ دا پیټرن دی دا برته اصلي دی پر زو ګراس را لم دا ګراس مې دا مثال کړه دا چون کې پروشا بلینډینګ اپشن پیټرن کې استعمال کړو کو یادوم شي هغه کلاس وګوري لیر سټایلز پای کو تاسو کلیر شي نو دا تاسو سره په ما تاسو په ایروس کې تاسو سکته شي په دې باندې ټول غټې دی چې لاندې تاسو نه او په دې بل بریکټ کیز باندې هغه تاسو نه ورکوټی کیږي صحیح ده دا لک کلیر شي نو په یو په دې بریکټ ټول باندې غټیږي په دې بل باندې استعمال کیږي نو زه لک غټوم او الریډي پیټرنز ټول دا زما سره د کلیک کوم دا پیټرن ته ریپیټ کیږي دا د پیټرن سټیم ټول کار د سټیم پوم دې موږ سزیک هغه کم چی په بلو کلر کې هغه سټیم پیډ چی او یا په بلیک ریډ کې او دلته پریس پر پاڼه مانی و نو کلر او چې پاس سټیم سلی کلی اس شي په پاڼه باندې راشي نو دا شان دا هم د دلته تاسو سره صحیح هغه د سټیم کوي که هر سری کدا اوپیسټی لګ سلو کا کم د برش قبل دلته چې ما کړو سره اقدی پلو ولا کم کا اوپیسټی پلو چې لګ لګ کیږي اوپیسټی چې ډیم کیږي دا تاسو نه لګ لګ وس کیږي بیا چې سونه ډیر راکې لکه برش چې د پینټ هغه راواله په یو دیوال پسې بار مګینو کلر ډوبلیټ صحیح ډک کیږي چې لګ لګ استعمال نو دا ډیم کیږي چې بیا بار ډک وهي نو څه شي ډک شي دا د په دې وځو ټایم ځای کوم نه یوزفل دی کله چې خپل پیټرن جوړ کو خپل مسینه خراب ده بیا چې کله خپل پیټرن جوړ کو صحیح ده نو په هغه کې بیا موږ د یوز کولی شو په دونه ډیپ نه زو په تاسو بیسیک زده کوي چې سنا سم ما مین فوکس ځای ګور سره ډیزاین کې دا سره په کار راځي نو موږ ډیزاینینګ شروع کوو زما مین فوکس پاغه معنی دی دا په کاسه راشي ځنې شو نو کول غواړي صحیح ده و ز سټیم ټول په کار راځي زیات په کار راځي ځکه په دې باندې تاسو دانی هم ریمو کولی شئ په دې باندې دا 2 نمبر ډاکومنټس هم جوړیږي 2 نمبر مینز ایلیګل مینز فیک مینز 2 نمبر صحیح ده 2 نمبر مینز چې مونږ کم ډاکومنټس راولي وای کې څه چینجز یا راځو اسی تاسو ته شو کوم صحیح ده زل تر علامه او سرچ مې کوسه تاسو پرس کر علامه اپلیکیشن لیټر لیکم صحیح ساری اپلیکیشن لیټر مې لیکو امیجز تر علامه دلته یو رالم تاسو ته خیمه چې نوم پکې چینج کوی تاسو ویني چې 2 نمبر ډاکومنټ څنګه کیږي جست د خیمه ټیک تاسو دا یو سی وی میرا واسطه چې کوک پینو دا مې سیو امیجز کو پر ډیسکټاپ مې سیو کو رالم دلته او ویرز ډیسکټاپ دا میرا واسطه رالم فوټوشاپ ته دلته اوپن کو صحیح نو دې کوسینه پرس کاږي کې نمونه یا غ نمبر یا وټر 2 نمبر یې ارڅه کې زدي کوستا پرس کته تی چې دې کې او ټکه دا چینج کا تاریخونه اکثر خلک چینج کوي کنه نو دې کو تاریخ نشته تاسو ته دې کو دا وی تعالی دا چینج کا وګوره دا خو سیمپل بیک ګراوند غو ډیمشن کوم دې لای کې شاته غ پیټرن کنه اوس لګه بی آی سی سواد بار ریپیټ شوی مسلسل بیک ګراوند کې تاسو ته ګور ډی ام سی نو بار ریپیټ شوی نه کې بیا لګلانجی پایټینګ بیا سټیم ټول پکار راځي دا خو سیمپل کړی اوس ته د ټینګ توران کا نو تاسو سیمپلی دا سلیکشن ټول والی د دې سلیکشن وکړئ صحیح ده او بیک ګراوند کم کلر دی په آی ډراپر ټول والی دا ډرایپر دی آی شارټ کټ آی ډرایپر والی دا کلر سلیکټ کړئ دا کلر هم سلیکټ کو نو دلته سویپ کې دا بره دی یا خو آلټ بیک سپیس وه یا دغه لاندې راولې کنټرول بیک سپیس وه ما ویلیم دی آلټ بیک سپیس ما دا وران شو په دغه ځای بیا څه نور لیکلو که ټیک ته خو دا داسې نه یو تاسو بیک ګراوند ریپیټډ بیک ګراوند راشي اوس پرس کا زو دا دې نو وسلکه تا ته وي دا روډ دا ساين ورانک صحیح دا روډ ساين دی نو که تراشي دا ټول دې سلیکټ کی او دلته تو کلر رالی دی کې تو کم کلر ځکه دلته دا ټول دا پارټیکلز دي دا هر سری دا ډیټیلز ټول دلته هم راوستل غواړي ځکه چې پته نه لګي که تو دلته راشي دې نه آیډرا پر باندې دا کلر والی دا سنگل کلر پک کوي کنټرول بیک سپیس یا آلټ بیک سپیس یا کنټرول بیک سپیس نو دا خدا کلر اچي دلته نو دیس سچویشن کې بیا دا سټیم ټول سره بیسټ دی څنګه ګوره زو سیمپل ځان پوي کې دا عالم دلته او دا سټیم ټول مې راوست صحیح ده دنه بګی پیټرن سټیم ټول دی دغه سدونه یوز کیږي نه کلون سټیم ټول نو دا وسکوري اقه کیز نه غټي ګټي ټولز د بریکټس کیز نه صحیح ده نو دې کې د بیسیک کنسپټ دا دی کنه جو راشم پرس کا اقه ډاکومنټ راځم چې تاسو لک کلیر کوم بیا اخوازو د بیسیک کنسپټ دا دی کنه چې
دې به تاسو چلو کوئ آرټ باندې به کاپي والی او ځینه پرس که دا دا منیجر دا ایپ پورې ما آرټ ونیو دا د ټوپک دا نشان رالی هیډ شارټ یا هغه نشان چې راځي کوم نشانه چې خلک ګالي نو دا رالی دي تو کاپي والی دا جیک ما کلیک کو آرټ مونیو او کلیک مو کو نو چې دلته راشم دغه پوره ایریا دا څه کوي هغه بلې ځای کې څه کوي پیسټ کوي زه دلته کلیک کوم دا یې راوستی چې څومره ډبل کلیک کوي هغه شي تازه کېږي او لاندې هم ورسره ایریا چې کم کور کېږي دا تاسو لیدی شئ دا یې راوست نو اوس ګورئ دا زه لاندې بوزم که نه دې مین وجه دلته دې سره هغه پلس نشان په دې کې تاسو نه ښکاري ځکه دا ډاکومنټ کلر سپین دی زه واپس دې ته وړم نو اوس به تاسو ته ښکاري شي ګورئ ورته دا ټول ما غټ کو دلته زه آلټ مونو کاپي اوس دلته دا پیسټینګ کوم که نه دغلته تاسو دا پلس یې پړق پړق چې کوي دغه نشان نو دا دقه ځای دغلته پیسټ کېږي کم ځای نه چې تا کاپي واغسته دی به هغلته پیسټ کېږي خو اوس ګوره دې کې کومه خبر چې زه واضح کولم دا کوم دا سترګه ما کاپي کړه زه دلته پیسټ کوم دا دلته پیسټ کېږي دغه ځي پسې ده خو چې که زه دا ټول لاندې بوځم که نه ګوره دا پلس نشان هم لاندې راځي ګوره ورته دغه بینې نو که تاسو په یو ځي باندې بار بار څه کار کوئ که نه تاسو به څه چل کوئ دا ځین به بار بار کاپي هلی لکه څنګه زه تاسو کلیر کوم زه فرض که راځم دې روډ ته صحیح ده دې روډ ته رالم زه دا ساین دی دا ورننول غواړم زه په سټیم ټول ایس شارټ کټ ته سلیکټ مې کوم نو زه به دغه اوس هغه د باز هغه یې راغستی خو زه راځم دلته نو زه اوس چلو کوم دلته به آرټ باندې کاپي ولم دې ځینې دې ځینې به کلیک کوم آرټ په کاپي ولم دلته به راشم او سټیم ټول به استعمال کوم بیا به دلته راشم بیا په آرټ کاپي نو بار بار به یو څو پیره کاپي یعنې آرټ کاپي سټیم ټول آرټ کاپي سټیم ټول آرټ کاپي سټیم ټول نو بیا یې لږ خوا او شا په کسې کلیکونو که چا شي پکې یوړه پته لګي نه بیا چې زه زوم آوټ کوم داسې چاته پته هم نه لګي دلته چا څه کار کړی که نه دلته پټه و که نه صحیح نو دا دغه شان په 2 نمبر ډاکومنټس کې هم داسې یوز کېږي بیا په مخ دانې وغیرې پای کې هم یوز کېږي لکه دا موټر رالم دې نه زه دا نشان ورانوم دا نو دې لپاره هم سټیم ټول ښه بیسټ دی دا ورکوټ یې که صحیح شو دا اوس هغه روډ هغه ساین رالي دي نه آرټ باندې کاپي واله ګوره که تاسو په یو زمانه اخوا ایریا ډسټرب کېږي نو سلیکشن ټول ستاسو سره شته زه دا رینډم ملم یو جسټ دلته ساري دا میګنیټک لیسو ټول دی زه دلته رالم او پولیګون لیسو ټول مې واغستو او یو یې دې نه ایریا سلیکټ کړه چې ستا نه بار ایریا ډسټرب کېږي صحیح شو سټیم ټول ایس شارټ کټ دی سټیم ټول مې راواغستو او دې نه آرټونه څه کاپي واله دلته کلیک په ډاډه به کار کې بار به ځي نه مین مسله ساري لږ ورکوټی کوم دلته لاندې لیټ ته ایریا لیټ ته که څه د ایریا راواغسته بیا ګوره کلر به تور بدل راوالي صحیح ده خو دې که بیا لږ لږ راځي برش هم پکې استعمال هر سره دا تاسو لیدی شئ لږ چینجز دا چینج صحیح ده بیا به تاسو چل کوئ بیا دلته دا سایډ دي صحیح ده دې نو تاسو خوا او شا چې دا کمي دا به ورته لګوئ چې پته یې نه لګي ټیک ده هغه ټوله 2 نمبري ده کوئ به نو بیا دې نه بیا ښه ټول په دې بل دی دا اوس لکه تاسو خامخا ایشوز جوړئ ټیک ده داسې پته لګي نه بیا تاسو برش رالی دا برش ما راواغستو کلر به لږ څه کوي ډیم دی دې نه لږ کلر لږ به پرې دا برش استعمال کوي چې دا کلر دلته څه شي چې پته یې نه لګي ټیک ده زوم آوټ کوم نو پته یې نه لګي دغه شان تاسو دا هم کولی شئ داسې د نمبر پلیټ کې دا ایپ ختموئ یا وټ ایور څه هم کوئ دا ایپ ته زه ختموم نو سټیم ټول مې راواغستو دې بلو ځینه مې کاپي واغستو داسې ځم نه تاسو لیدی شئ نو سټیم ټول بیسک یوز هم دغه دی که تاسو هم کوئ لکه زه دې ډاکومنټس څه شو دا دی او بیا دا دی دا ته ختمې نو دا باز دی وټ ایور څه هم دی کم بړز دی سټیم ټول غټ زوم ټول به لږ سټیم ټول به لږ غټ کړي او دلته سمپلی دې ځینه کاپي والا دلته راشي او کلیک وکړئ بس سړی ویې وړو صحیح ده ناسه بیکګراوند کلیر شو نو سټیم ټول دغه یوز دی په مخ باندې دانې همي نو زه راځم تاسو یو دغه هم کوم پیمپلز آن فیس پیمپلز ورته وایي که څه ورته وایي ما څه ولیکل یار پیمپلز آن فیس یار مې عادت ته صحیح ده داسې اسړې څه ورته تکیه کلامي کې څه یا جوړ شوي اوس داسې دا پکچر رالم سمپل بیا د ډیټیلز پوټو ایډیټینګ او ریټچینګ چې دی کوو بیا پای کې تاسو کلیر شئ خو زه ډیسکټاپ باندې سیو کوم دا زم دا اوپن کوم تاسو څخه هم دې ټول یوز ښیم ځکه ډېر ټول لانګ شي ساري فار دیټ
راځم سټیم ټول او یو خبره بیک ګراوند کې به ګپ هم لګو خبره دا ده چې په انګلیش پورې ډېر فوکس وکړو سټیم ټول مې راغستی لږ ورکو ځکه که فریلانسنګ هم شوق یو ډالر هم خوښ وي نو په سټیم ټول باندې کار وکړو سټیم ټول که په هغه معنی په انګلیش فوکس وکړئ هغه انګلیش کې هغه دانې لاړې مونږ خیال نه و سټیم ټول مې راواغستو صحیح ده دا مې بیک ګراوند دا مې کاپي و آرټ مونې و دې نه مې سامپل واغستو دا سامپل مې دلته ولګو ساده پښتو کې دا مې سامپل واغستو دا مې دلته ولګو دا مې سامپل دا مې دلته پیسټ کړو دا سامپل دلته پیسټ په آرټ په سامپل اخلي او په بل به پیسټ کې په آرټ باندې دا جینکو دپاره ډېر ښه چې څوک دوکه کوئ که نه نو بس دا ښه ټول دی صحیح ده ساري دا آرټ سامپل دلته پیسټ آرټ سامپل دلته پیسټ د هلکانو نه سبا خو هلکان هم جینکۍ دي ټولو لپاره ښه دي صحیح هر چا لپاره بیسټ دی کم یو وي کم دا ټایپي نیچري دي د خدای پاک د تخلیق نه انکار کوي ځان ورته بدرنګ ښکاري شاعري نه شروع کوم او دا سټیم ټول دی سینټیک نه ده نو دا سټیم ټول تاسو دغه شان یوز کولی شئ دا موږ موټر د هغې دې کې یوز کو په ډاکومنټس کې تاسو یوز ولیدو په دې بحث کې څنګه یوز کېږي ګوره هغه هم تاسو ولیدو که زه د وختې دا ځایونه پاکوم نو سټیم ټول راوالم مخ وکوله لږه تور اوسئ سټیم ټول دلته کلیک دا وینئ اوس تاسو چې لږ سړی سخا شوی دی لږ یې پاکو چې دا ایریا دلته راولي تاسو هسې لږ لږ ښیم دا لږ لږ کوسئ تاسو چینجز پته ولګي یو زوم ان کوي دا غځې څه شو پاک شو دا ډېر زوم شوی زه پکزلیټډ کېږي زور کوټه کې دې پته هم نه لګي ټیک ده دا دغه هندې پته هم نه لګي نو هوپ تاسو بس سټیم ټول باندې کلیر شوي په دې ګریډ کار کوو او دا میجیک اریسر ټول دا لږ ضروري دی په دې کار کوو او بیا انشاءالله ډیزایننګ شروع کوو مې بي چې 10 ټیوټوریل شي 15 نور شي ځکه چې ډیزایننګ کې موږ کوشش کوو چې زه بزنس کارډ هم جوړ کړم بینر هم جوړ کړم ان امیزان انفوګرافکس هم جوړ کړم مطلب چې فایور باندې کم شي نو په ډیمانډ کې د بیک ګراوند ریموول شو په دې شروع باندې کار وکړو او خپل انګلیش ورسره تاسو کوئ ډیلی پریکټس کوئ چې بیا مې بي چې 20 ډیز پس موږ فریلانسنګ شروع کړو چې تاسو انګلیش ورسره خامخا ستاسو انګلیش ډېر مست دی ګورئ کنې بیا به مې بي تاسو ماته خیرې کوئ یا به څوک څه وایي څوک په څه وایي بیا ګورو خو انګلیش باندې فوکس وکړئ